ele caramiza. Mora da tapa seca na Sierra. Shaba tira number chabi roda da shaba. Shaba shaba shaba. Mora mata ta tira ya da kloku satra. Shaba orsa tira number roda. Mora. دیتا تیر نمبر وی تیرا و دی پیچنده تیر نمبر دادا استازو لگراشه تو ورشه تو سمسل را ورشه دا گاڑی دا بریک پورا کار نکه ادارا لگو گو رای سیبا دا گاڑی دی بند کتو بچے تا سکول دنزی سیب زم پا قسمت کی سبق نشتے زمول پاسے گھٹم مور منا جوڑا دا پلار میں مر لے زم سکول وام کو زم پاسے گھٹم پاسرے تا سوکا سیب تا سمہا بگے گئے زم قسمت حراب دے بچے ستا سو روپے کی گی دوستاز مطلب بوزو گئے نو استاد سو پیسے شوی سکا روپا کی رو را بریکی ورل ٹک کو اتا سو روپا شوی خا دا سکا استاد دو را جاتے ما کوای گرانی دا یار اتا سکا یار دا دو سو روپا والا شوی دی زبا کی دا مزدورانم سا دا کی دا استاد الی کرو ری استاد دا پورا دی کننو مرس بخلوک تیلا ساجی بخلق تی سڑیا دا والا بچے میزا راشه ری گرد شاید جی کو لگو راشه با سو روپای درکلی روالا شب ورش جی کو لگو لیکر امیزا اٹھ نمبر چابی روڑ شابا
استادو استاد هغه مسله خل نه شو بیا راځه تو زه لنن په خپل کوم مړه چابی راتو چابی بگی پراتا دا اله کرمیزا ورشا کمپیوٹر روڑا شابا استادو جی دی بریک یار از ډیر زیات ستړی کړی ما دا مسله را حل کړه لکه د بدری پیری راته مسله بس بیغه مشه ها دی زل ل مکمل صحیح کوم کمپیوټر مو ته لګولې دی او ور سب د ټیک شی اوس صحیح شو مهرباني اله کرمیزا ها یو ټیر ته ټول ورسته رکړه شب ته دی کوا نور کاروم پاتې دی شوا قربان دا والا زا دا ګورتو په دې دومر وړو کې ماشومې دومر غټ بوج رچولې ده دا بستا هو زنه شمولې د خدای مسلمانه دا زیاتې نه ده دا سکولونو والے د خدای په کې مړه واستازو د خپل ژوند لپاره د بستې بوجوم نشي برداشت کولې او دا وګوره دا یو ماشوم دی په ده باندې ته کم کم بوجونه وړې د ده لاسونه مروړې او د خپل زوی مستقبل پې جوړای تا دې ته سوچ کړی دی چې دا هم د چا زوی دی علم بخبل قام کے خور والغوارم ویزد جہالت دیو پتالیم را پرز والغوارم ویزد اخبل گری و تقام اسمان تارس والغوارم نو زکدر تویم بابا زکدر تویم بابا او زکدر تویم بابا بابا ما سکول تبو زبابا ما سکول تبو